سلامونا سليم خانة. وعليكم خويا قال. وعليكم السلام. كم أرمان أرمان خبل باتين ده؟ نا بلا أرمان ده باتي. بيخي ختم. شو شيء دي شو دي؟ سبينا تولي ميم شو بيت؟ سبين كاري تور واسكات. باران بارلاوك. باران شو هيدا زبنك خطا ده؟ زبنك خطا ده خو بس. نور بل أرمان. نور أرمان من أشد ما أرمان لا بروش شو بي. إحنا يوخ بل خشته. أغنى يا مولانا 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 أغنى يا کور جوړول غواړي یتیمانو ته او څنګه کور جوړول غواړي څو کوټو کور پنځل څوړې کښ پاړه څوړې خو نه دومره کورونه دا ډیر کم نه دي نه لا کښ پاړه کورونه به خای خاص یتیمان ته پاړه کورونه راځه کنه ده سلیم خان خبر خو ډیره خوګه خبر وکړه د ته چې کم ارمان وای ان شاء الله دا به خمر بنسټ پوره کوي بر وګوره کنه اغل ته لیکل نه الته لیکلی وي د کورونو جوړولو پروژه د قمر بنسټ د کورونو جوړولو پروژه نو دا به سلیم خان چل دی چې دغه کور تا ته ښکاري او موږ دلته څلور پنځه کور تیار جوړ کړي دي تاسو به دوستانو یو خوشخبري دا درکړمه چې الحمدلله قمر بنسټ په پلان کې لري دا اوس تاسو کوم کور وینئ یو کوټه یو اشپزخانه ورسره یو واشروم هغه به تاسو ته نږدې وښي په دقه ترتیب باندې انشاءالله قمر بنسټ پنځه کوره دا د امتحاني ډول باندې جوړ کړی دی سلیم خان ته ته مم غوښه او آینده پلان څه دغه به تاسو سره شریکم خوش خبری به دا درکم چې د افغانستان په یو ولایت کې قمر بنسټ به ستاسو په مرسته او همکاري باندې ان شاء الله 2500 کورونه یتیمانو لپاره جوړی سونه 2500 به جوړو د خیره سه ان شاء الله دا 2500 کورونه به څنګه چې دا په یو ځای کې د یتیمانو خرګوډي بونم باندې به په دې ځای کې به د یتیمانو لپاره د لوبو میدان وي سلیم خانه د یتیمانو لپاره به شفخانه یا روغتون هم وي یتیمانو لپاره به خونځي او حتی چې دا مخته ځي تر پونتونه بورته ان شاء الله برابرېږي پوه شوې دا اوس ښه خوشخبري ده کنه ښه خبره دې وکړه سا به ورته پکې د اوبو سیستم به پکې لوب هر شی به پکې وي او مازیګر مازیګر که مو تام ورځو چکر به وهور ته فوټبال به ورسره کو کرکټ به کو صحیح ده کنه ته کومه لوبه کوی شی کرکټ هم شمه واغه داسې کتاب ته یاغم شم کولی یو ډړو نه شم کولی لډو نه شي کولی او کرکټ کې څه کې بیټینګ کې کا داسې ورته یو کس دته ولاړې دته ولاړې بس ما ستړ راسه او رړیو او ته ظالم دغه چکی ډیر وه شي کچاره چکه سور منډي څلور کته چارې کنه څلور چې هغه چارې کنه ها منډه ها څلور بس دا چارې خو هي شي نو بیا بل ته کرکټ هم کو سیدا ها دوستان الحمدلله تاسو ګور ډیر خيسته سیستم باندې دا کور تاسو جوړ وینل جوړ شو سلیم خان ترازه دنه نه موګرو د داخل کې کوټه خه تقریبا خو د کوټه دا او ور سره اخو ته شپسخانه هم درته خې مرزه دا اشپزخانه ده سلیم اوسه پورې دلته چې ده کنه دلته دغه پخیږي پکې لکه ډوډۍ او چای او دا شان دلته به نغری دې ځکه لندې د ګازو ډبې دا هغه شی دلته کېږي پوه شوې او تنور نشته دلته پکې څه نشته ترون نشته پکې راځه ښه د واشروم یا د تشناب دغه تشناب ده خو ماشاءالله ښه په عصري ډول باندې راشل نږدې ځای نه سلیم دلته به لامبې یتیمان به لامبې دا چې پرېږدی که نه او به ډایرکت دې ځاینه اوبه راشي او نور دې ورته سر نیولی لامبې خو نه ولې په وچا نه شم لمبل څنګه لمبال خو مونږ سار کړي نو د ورځې په دوه درې ورځو کې څو پیرې لامبې یاره داسې لام چې په وچه نشم لمبلی ښه دوستانو که چېرته غواړئ تاسو هم دغسې د یتیمانو لپاره دغسې یو ښایسته وړوکی کور جوړ کړئ پوهیږئ په دې باندې څومره مصرف راغلی چې یو کوټه یو اشپزخانه یو تشناب په دې باندې ټول اتلس سوه ډالر مصرف راغلی دی
نو کچیر ته $1300 تو ګورو دومره خيسته کور تو ګورو باوریم چې په افغانستان کې هیڅ هم نه دی هغه وجه دا چې دلته مواد تعمیراتي مواد قیمته دي هیڅ څه ځکه د افغانستان خپل سشتنه د سیمنټو د نیولې تر نور مواد پورې نو کچیر ته غواړی تاسو خپل دی وسنه کې یو څو نفر سره یوځای شي او دا سیدی او یتیم لپاره سرپناه جوړه کی صدقه جاری صدقه ده در سو پر کدی ووسی الله به تاسو تاجر درکې هو که ووسم غواړی روژه می هر عمل الله تعالی سوچند خپل بندن ته حسابي فرض که نفل دی هغه په فرض درته حسابي فرض سیدی سوچند درته حسابي کی سلیم هم دا وخت نه ده دا وخت ده څنګه عمل خلقو کی دا نږدې خلته ونځه دا عمل دی وکړه وروړه دغه کوټه دی ولا جوړه کی او یتیمان به سر به سرپناه دی کنه ایو یتیمان خپل کور خاوند بشي خپل د خپل خاوند بشي قمر بنسټ له خوا واغستل شي او خالی کور او تعمیر جوړول په تاسو باندې صحیح ده کنه صحیح سبا وکي دا کوټه چې دا به دغه جوړه کی منګ ورته جوړو منګ به ته جوړو د خیر شه ان شاء الله کور به خپل کو کور به یتیم شي کور به یتیم شي او سمره خو خبیای هم مهم تقریبا یو خرګوټه یتیمانو پونم به ان شاء الله په دې راتلونکو ورو میاشتې راتلونکو ورځو کې تاسو به شاهدان اوسئ چې موږ به جوړو هغه کې به 200 یا 250 کورنۍ او ټول به پکې یتیمانې بیا یې هم درته تکراروم چې روغتون به پکې وي ښوونځی به پکې وي د لوبو میدان به پکې وي هر هغه سهولتونه چې ضرورت یو خارګوټ ته هغه به انشاءالله هغه کې وي نمونه به دای صحیح ده تاسو کورونه نور هم درخیو دلته چې کوم موږ جوړ کړی امتحاني ډول باندې البته دا په یو ځای کې نه دی یو دلته دی یو اخواته دی نو انشاءالله راتلونکي کې به تاسو شهیدانې قمر بنسټ سره یوځای شو تر څو پورې خپل دی در دیدن ملت ته اساسي کارونه وکړو ډېره مننه ویډیو در سره شریکه کړئ تر څو پورې ټولو ورونو ته ورسیږي آخر کې غوښتنه دا کوم مایک مې سلیم سره پاتې ده آخر کې غوښتنه درڅخه دا کومه چې ځینې ورونه زموږ په بهر ملکونو کې یا مثال په نور ځای کې اوسي هغې سره د نړۍ نور مسلمانان دي زموږ دا خبرې ورته یو زمنګ دا ویډیو ور سره شریکه کې درسو پورې هغه هم ځکه امت چې دی یو امت دی هغه دا مهم نه ده چې یو مسلمان دی عربي یا بل عجمي فرض کې یو دی افریقاوي یو د افغانستان وي کنه ټول یو مسلمانان دي مداسه ده نو باوري مې چې مسلمانان په یو بل باندې دردیږي خصوصا افغانستان کې اعتماد زیات دی به سرپرست دي زیونه نه لري سرپناوي نه لري راځي دې ته کار وکړو دا زموږ ستاسو ټول مسولیت دی نور کورونه هم درته خو او زه خدای په معنی نه کوم مرستو لپاره لینکونه ستا واتس اپ نمبر شته دی او لازم موږ سره شي السلام علیکم سلام خو واچو کنه نو خدای ستاسو من څنګه موږ سره خو دې ته سلام واچو موږ سره خو دې ته بس لاړو خدای پامان وي اورور موږ لاړو په خدای پامان کابل ته د خیر سره کورونه خدای زر جوړ کی کنه او نور خو ارمان خو دې خلاص د یتیم یتیمانو کورم او یتیمانو کورم ویل نو سرمان دې نور ارمان نشته خزه شي نو خدای پامان سلیم خانه دا مغه د یتیمانو دا دویم کور دی سویم دویم نمبر کور ګوره دغه تل کلی دی ها نل تل کلی دی قمر فاونډیشن قمر چریټی ډاٹ او ار جی کنده از موږ ویب سټ دی صحیح ده صحیح او دغه شیدې د لاندې کلی دی کور بیرټ بای قمر فاونډیشن کنه او دویم نمبر کور یعنی دا د قمر لخوا دویم نمبر کور جوړ شوی دی صحیح ده دا هم د یتیمانو کور دی صحیح نو زو بل دریم او سلورم بم ګورو هغه نه بعد به بیا سره خدای په امانی کو صحیح ده صحیح زو اوس خوشاله سوی او خوشاله څنګه خوشاله سوی بس ته خوشاله پدې شم چې زما ارمانم پوره شو د یتیمانو نو کور غوم زې چې بل ګور سلیم خان دا بل نم بل کور دی سویم نمبر کور دی دریم دو پاتې کنه دو پاتې هغه بم ګورو دا هم ډېر ښایسته ده وګوره ماشاءالله ښایسته ښایسته نیالګي پکې دي او ډېر داسې بوټي کوار ارته او بوټي هم پکې شته بل څه شته کوار پکې را لیدل شي دا شونه سي مڼې هم پکې دي کنه پیژنې دا بوټي ده کنه دا مڼې زراعت انجینر خو نه یم انجینر مې تاسو قلم نشه زه یم او چې تاسو سره قلم دې زه کوم انجینر دې نوم خو دې لیکلای شي او ها او خاصه ده خدا دریم نمبر کور ده ورزو سلورم نمبر کور ته زو ورزو زش بسم الله خا سلیم خان دا سویم نمبر کور ده سلورم نمبر کور ده و دې کته دا خسته وک نور یاره نور کو نه خسته نور خسته ولدا دا دې کې ګوره دا نور هغه نور خسته ورته په خواره و دې کې دا شونه نشته خا خا دې کې فرش نه خو فرش هغه کونچ کې ولاړ دی هغه هم خور کی کنه هغه خور سید فرش هغه د کونچ کې ولاړ دی راشه دې خو ګوره سونه خسته بوټي کې نه ولې تو ګوره دا بادام دی خا سلیما هغه شفتالو دی هغه انزر دی دا چې دی دا د ګل بوټي دی هغه انار دی
دا بیر دا آغا کور دا چه؟ کور کور چی تا وی؟ انگور کچ انگور چه که؟ او خا دی تاک تا کور وی خا او آغا دا بطیم لری خیسته زیده کنه دا چه دا انزر نه انزر دا سه انزر خوب پیجنی نو ماشاءالله دیر خیسته وڑو که کور دا کنه دولیگا سعی دا کنه هم دسی جو کور تا تم جور سنگ دا خواه دا خشنده نو تو خو یتیم نه کنه یتیم نه مخو دغه خمه نشته نه چه شه دلشته هغه مده ویل نه ده خدا سلورم نمبر کور ده پنځم اخیری پاته ده به هم وایم تقریبا $300 امریکای ډالر په دغه کور باندې شپسخانه یو کوټه او یو تشناب $300 امریکای ډالر مصرف پی راځي نو به هم درته هم که غواړی تاسو هم داسې یو کور جوړ کړئ یو نفر وسم کیږي راځي او اسمونه کیږي څو نفر سره یو ځای شي یو یتیم ته سر په لا جوړه کړي او یو اخري نمبر کورم ګورو راځي موږ سره شي سلیم خان ده څنګه خان دي غریب لر راځي خو لا ورانه کلی تا یادو من څو یاده حاکم فضل یاده روزی خراب کړه روزی خراب او ته زینه ما لته نه تا خو مری مری نه خلی ما مری ته لګنه خدا خو غم دغه مړ ورګه لته چې پلا روا لري خپي دی لګيږي او بل سره دوله خراب کړه ه او نو ولي تخم ته مری نه خطا ده ها دا سویب نمبر کور شو پینزم پینزم شو کنه اخیری ده دائم خسته جوړ کړه دائم خسته جوړ ها تاسو وکتل دغه امتحاني ډول باندې دغه کورونه مو جوړ کړی وو او نور خو مې درته ویلي دي سلیم خان څوکو اوس چیرې ځو کابل ته کابل ته کابل ته څه په خاطر ځې کابل ته ځم چې زما په لت سر مانه قبسې ځم د سلیم خان په د سلیم خان د کابل ارمان خو تاسو ته معلومات دی هلته به یې بوځو نور خپل نصیب و قسمت که چېرته پیدا شو ښه ته ښه او که پیدا نه شو ښه ته ښه ښه ته ښه زه خدای په امان نه